بل خبره دا د ملګرو چې د ملحدین اکثر په باندې اعتراض کوي. په دغه مناظره کې د خبره ډیره چړلې شوې ده چې الله سبحانه وتعالی قادر دی په غزه کې چې کوم ظلمونه کیږي، ماشومان وژل کیږي، نو هغه د خلک منې کوي ولې نه دې ظلم نه. نو ملګرو د دې خبرې خو تفصیلي جواب شوی دی په دغه مناظره کې، لیکن دلته به موږ یو مختصر ونی تپوس وکړو دغه ملحدینو نه. او هغه تپوس دا دی چې تاسو د اخلاقیاتو دپاره معیار څه شی ګڼئ؟ تاسو خو مذهب نه منئ که نه، د خالق وجود نه منئ. موږ په خپله د اخلاقیاتو دپاره بنیاد او اصل الله ګڼو. موږ وایو چې دې کائنات دپاره خالق دی او هغه موږ د اخلاقیات ښودلي دي. مورالټي د انسان د وجود یو مین حصه ده چې فطري طور باندې انسان د دنیا د ځان سره راوړي. ظلم څه ته وایي؟ انصاف څه ته وایي؟ دا ټول فطري څیزونه دي چې انسان د دنیا د ځان سره راوړي. نو دغه ملحدین کوم چې د خالق وجود نه مني، د دوی نه تپوس دا دی چې تاسو کوم یو کار ته ظلم وایي نو نور خلک دغه کار ته ظلم نه وایي. مثال په تور غلا کول، ډاکا چول، دې کار ته ظلم وایي که نه، خو یو سړی د هغې ته ظلم نه وایي. د ظلم او انصاف دپاره معیار به د کوم ځای نه منتخب کیږي؟ لکه د ټرافیک دپاره چې کوم قوانین جوړ شوي دي، دا قوانین د خپل ذات نه فیصله نشي کولی پخپله، بلکې دغه قوانین په شا باندې یو عقل موجود دی، شعور او اراده موجود ده چې هغه دغه قوانین چلی او هغه نافذ کوي. دغه شان په دې کائنات کې د هر یو څیز لپاره بیلنس موجود دی، په دې کې قوانین موجود دي په دې کائنات کې. او دا خبره یقیني ده چې دغه قوانینو چلولو دپاره یو ذات شته دی، یو اراده ده چې هغه طاقتور دی او هر څه دغه په لاس کې دي. تاسو چې وایئ چې په غزه کې ظلم روان دی، ماشومان وژلی کیږي، نو کوم خلک چې په غزه کې دغه ظلمونه کوي هغوی په خپله دغه کار ته ظلم نه وایي، هغوی دې ته انصاف وایي. او هغه وایي چې نه دا زموږ ځمکه ده، زموږ آبا و اجداد په دې ځمکه کې پاتې شوي دي او دا ظلم نه دی بلکې ښه کار دی. موږ د خپل ځان لپاره انصاف غواړو او انصاف موږ ته په دې طریقې باندې میلاویږي. تاسو چې کوم یو کار ته ظلم وایئ، ستاسو په مقابل کې چې کوم یو کس دی هغه دغه کار ته ظلم نه وایي، نو تاسو څنګه به دغه خلکو باندې رد کولی شئ چې دا کار د ظلم دی؟ او که دغه ملحدین بیا دا خبره کوي چې نه د دې ظلم او انصاف د دې لپاره به موږ معیار میجارټي ګرځو چې ډېر خلک راولګي یو کار ته صحیح وایي هغه به صحیح، چې یو کار ته غلط وایي هغه به غلطي. نو په دغه مناظره کې دا خبره څېړلې شوې ده. مفتي صاحب ډېر ښکلی جواب ورکړی دی. که میجارټي چېرته همیشه صحیح وي، نو په جرمني کې چې خلک راغونډ شوي وو او هټلر خپل مشر ګڼلی و، نو آیا اساس په خیال باندې دغه کار صحیح و؟ نو دغه شان د انسانانو دا رایه ډېره کمزوري ده. که ډېر خلک په یو رایه باندې راجمع شي نو دا عین ممکن ده چې دغه رایه به خطا وي، لکه څرنګه چې جرمني کې خلک په خپله رایه کې خطا شوي وو. نو خلاصه دا ده چې په دې کائنات کې انسان ضرورتمند دی د خالق وجود ته. مورالټي، اخلاقیات، د هر څه خالق موږ ته راښودلي دي. او که خالق چېرته موږ د مرض نه وباسو نو ډېر خلک به راولېږي ډاکا چول به خپل ځان دپاره انصاف وګڼي، ډېر خلک به وینه تویول خپل ځان دپاره ښه کار وګڼي، د خلکو نه مالونه غصب کول ډېر خلک به راولېږي او دغه کار ته به صحیح کار ووایي، ځکه چې اخلاقیات په خلکو کې بیا تقسیم شو که نه. څنګه چې ستا رایه ده په الحاد کې، نو دغه شان بل یو کس هم دا حق لري چې هغه خپله رایه پیش کړي. او دا خبره عین ممکن ده چې خلک په دغه رایه کې خطا کیدی شي. نو ملګرو دغه سوالونه او اعتراضونه دي چې هر قسم ملحد د دې مخامخ بې بسه دی او هغه د دې خبرو حل نشي وړاندې کولی، نشي پیش کولی.